السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خپل شازلمی د نشي د پاره خپل خواږه مور ملکړه او په داسې طریقې ملکړه چې هغه ځوان سره هغه وخت کې د نشي د پاره پیسې نه وي او خپل مور ته دا ویلې چې مورې مال د نشي د پاره پیسې راکړه. خو مور ورته دا ویلې چې صبر وکړه، پیسې دې پلار بازار ته سودا راپاره وړلې دي، چې کله پیسې دې پلار راوړي نو تاله به زه پیسې درکم. نو په دغه حالات کې دغه ځوان ډېر په جذبات کې راغلی دی او د پلار د دراز نه تمانچه راغستې ده او خپل مور یې پنځه ډزه ایښتې ده او خپله مور یې مړه کړې ده. ملګرو، دا ټول حقیقت ته اورېدو لپاره تاسو زمونږ دا چینل سبسکرایب کړئ او د دغه رنګ نیوز کتو لپاره زمونږ دا ویډیو تاسو تر اخره پورې ګورئ. ملګرو، ورځ تر ورځه زمونږ په معاشره کې ظلمونه، جرمونه، قتلونه، قتل او غیرت ډېر زیات شوی دی. لکه که تاسو وګورئ ډېره الټه سیټ ته روانه ده، او که تاسو وګورئ نن سبا نشې هم زیاده سیوا شوي دي. نن سبا ټول ناجوانان، ټول ناجوان د آیس په نشه باندې اخته دي. کوم دی ناجوان چې د ده نوم شهیب و، د پېښور کې د ناقۍ اوسېدونکی و، خو هغه اوس یو کال نیم کېږي چې په آیس په نشه باندې راوختی و. ملګرو، که تاسو سوچ وکړئ نن سبا په خپله معاشره کې سوچ وکړئ، د کالج یا د پټو کې سړی ورزش لپاره ګرځي، یا پټ یا سړی کالج ته ځي، نو نن سبا د آیس په ځای چرسونو بنګونو والا هم پرېدا، پوډرو والا هم پرېدا. خو نن سبا آیس دومره سیوا شوي دي چې دا روان زموږ کوم نسل دی، دا د آیس نشې خراب کړو، برباد یې کړو. لکه څوک آیس وڅکي نو هغه له بل درې ورځو خوب نه ورځي، نو چې درې ورځې یو سړي له خوب نه ورځي نو هغه سړی بالکل پاګل شي. لکه څنګه چې دا شعیب ناجوان پاګل شو، خپل مورې بې ګناه ووژله، څومره غټ ظلم وکړو، ځکه چې خپل جنت یې په خپل لاسونو وران کړو. ځکه چې د خپلو د مور د خپل لاندې جنت دی، دا د صرف د یو لوګي دپاره خپل مور ووژله. کوم حکومت ته چې کوم کسان آیس نشي خرڅي، هغه کسان نه ونیسي، چې کوم سکي هغه به ونیسي، چې څوک پرې خرڅي هغه کسان نه ونیسي. ځکه چې نن سبا هر سړی بې ګناه قتلونه کوي. ولې بې ګناه قتلونه؟ هغه سړی کوي چې کوم سړی نشه کوي، نشي سړی دماغ کار نه کوي، او خاص د آیس نشي والا وي. چې کوم سړی د آیس نشه کوي، چې هغه آیس نشه یو شپږ اته میاشتو کړه، نه هغه بالکل لیونی شي، نه په ځان وي او نه په جهان وي. لکه څنګه چې دې شعیب ناجوان خپله مور بې ګناه ووژله، څه خبره ووژله؟ تاسو پخپله د هاورئ. هغه ځوان دا ویلي دي چې زه کور ته ډېر په غوسه کې رالم، ځکه چې د درو ګنټو نه ما سره د نشې لپاره پیسې سم نه وي، خو ما به دا نشه د مور پلار نه پټه کوله. خو په هغه ورځ مور ته مې ویلې چې مور، زه آیس کم، آیس نشه ورې یو کال دو کال نسکم، نن ما سره د آیس د نشې پیسې نشته، او زما دماغ بالکل کار نه کوي، مالا پیسې راکړه زه لاړ شم نه آیس راوړم او نشه وسکم زه ټیک شم. مور ته دا ویلې چې بچیا داسې کار دی چې پیسې دې پلار وړلې دي، چې پلار دې پیسې درکړي راوړي بازار تلې سودا له نه، زه به تاله درکمه. په دغه دوران کې دې ناجوان دماغ کار پرېښود، او مور نه سپېړه هم ویستله، او مور بدماشي مو وکړه، غوسه کې لاړه، تمانچه را واغسته، خپل مورې وي قیامت ته ولې نه راځي، زلزلې به ولې نه راځي، زموږ عملونه خراب دي. ته بند نه کوي، نشه یو لاند شیز دی، نشه ستاسو دپاره خپله مور پلار شي دپاره دې ناجوان خپله مور ویشتله، څومره د ظلم انتها ده. ګوره، دا زموږ ویډیو به ستاسو پر ډېر بدلېږي، خو زموږ دې ویډیو کې ستاسو لپاره ډېر غټ نصیحت دی. ځکه چې بس تنا جوانو نشي نور مټه، حکومت ته دا سوال دی چې کم کسان نشي نشه خرسي، هغه کسان دې تزر ختم کړی شي. ملګرو، دا زموږ ویډیو بس تاسو ډېر خوښ شي، دا غرنګ ویډیو کتو لپاره زموږ دا چینل تاسو ضرور سبسکرایب کړئ. السلام.